يا رسول أولين فينا قبولا يا رسول أولين فينا قبولا شیر دې نن خپل خپلوان دی وینې لري داسې ماته مننګان خلاص دی دی خلاص دې دې کړه ما سر دا مورید ناس دی دا ټول پیران ناس دی دا بابا پزې بابا دې سلام کړ ټول دا بلا مرګري راغلی ټول ته سلام وکړه خدا مسافر دی بار مرګ والے
دبي الشارجة المختوم. ¿Qué pasa?
Yeah.